الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طالبانو دغه توري راوایاست چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ به ویل کان اذا قحط يستسقى بالعباس بن عبد المطلب فقال اللهم انا كنا نتوسل اليك بنبينا فتسقينا وانا نتوسل اليك بعم نبينا فاسقنا قال فيسقون. طالبانو که په دغه الفاظ باندې سر خلاصو دادی نو بیا برا ولا کسوله په یسقون بیا به دوی ته څوک ورکوسول هغه به اوبه ورکوسول، یعنی په دوی به اوبه سوله په یسقون بیا به پر دوی باندې بارانونه وولد. صحیح. طالبانو دا یوه مشهوره مسله ده چې دغه توسل څنګه دی، توسل جایز دی که ناجایز دی. تر ټولو مخکې دوه اتفاقي صورتونه ووایاست چې ټوله پر دغه اتفاق چې لا مذهب او مذهب والا او ټول چې دا دوه صورتونه په اتفاق جایز دي. خپل په ایمان باندې توسل کول، آمنا فاغفر لنا په قرآن ثابت دی. الله پاک موږ ایمان راوړی نو ته موږ ته څوک وکړه بخښه وکړه. دوم توسل خپل په اعمالو دی، دا هم په اتفاق جایز دی ځکه د بخاري حدیث بلکې هغه په ډیرو کې د حدیث راځي هغه کس چې په یادي چې درې کس را روان و غره ته وختل باران شو په غره کې یو غارو په دې غار نه نوتل چې په غار نه نوتل وروسته قرار هغه د ډبره راله د غار په خوله کې ورته د غار یې بند کړي چې بند یې کړي. بیا دوی ویل چې دا به څنګه جنه خلاص و اره و چې نیک عمل کړی وي نو هغه عمل خدای ته شفیع کوي، نو الله جل جلاله هم دغه عمل په وجه خلاص کړي. نو بیا دوی را ولاړ کړو چې د خپل عملونه شفیع کړي و چې په شفیع کوي یو ساعت ډبره دورې کېده تر څو چې ټول دورې شو. ګورې خپل په عملو دا د بخاري حدیث دی، دا لا مذهب او مذهب والا او هېڅوک په دې سره مخالف نه دي. دا یاد وه. دریم طالبانو دا خپل عمل سو اوس نو دا دوی خو پرېږده د خپل عمل یا خپل ایمان. دومه مسله ده طالبانو دا چې ډېر واضح کړي. دا دومه په اکثر کې اختلاف شیخ الاسلام وایي په دغه کې دی چې دوی د توسل په معنا ځان دی پوه کړي. که په معنا باندې څوک ځان پوه کړي دی وایي خورا ډېرې مناظرې پکښې کېږي، څوک وایي داسې څوک وایي داسې بل وایي داسې. که دوی په حقیقت ځان سره پوه کړي نو په هغه وخت کې هغه بیا اختلاف نه سره کوي. اول زه اوس درته وایم د توسل دا یو صورت خو بیخي څوک نه وایي خو نفس احتمال به درته وایم. که یو څوک دا ووایي چې زه هغه متوسل به چې زه رسول الله یادوم او خدای د رسول الله په وجه باندې یاده، دا هغه صورت دی که داسې وایم دا خدا صورت خو نه جوړېږي. دا یو احتمال چې د اختیاري کلي ذاتي لري ځکه خو په دې مې وصل وکړي والا ته د ده په وجه باندې الله پر موږ باران و، دا خو نه جوړېږي. نو دوه صورته جوړېږي. دا ووایه چې الله جل جلاله ټول اختیارات کلي و ده ته ورکړي دي، ځان ته ده سره اختیار نه دی پرېږدي. نوم د الله چې زه اخلم هغه نوم د الله ما چې تبرکه نه اخلم. بس دا وایم چې الله جل جلاله د ده پورې ټول اختیار د ده سره دی. ټول اختیار د چا د ده سره؟ دا حرام بلکې شرک دی، شرک یاو. دوهم که دا ووایم چې یا اختیارات خو د ده سره هم دي خدای خپل د ځان سره میشي دي، داسې نه دی چې ټول اختیارات یې کړه خو د ده ورکړي. څه معنا؟ زه هم یو کار کولی شم تا ته مې اجازه کړې ته هم کولی شي. یعنې د دې دا معنا ده چې باران زه غواړم رسول الله یې هم ورولی شي یا پیرم ورولی شي، لیکن خو الله پاک چې الله پاک د سړي جلا خواستو کې هم ورولی شي. فاتیر کې دا و چې سر کې څوک د رسول الله یا د ولی کار، دا هم ناجایز بلکې دا هم شعبه ده هغه د شرک. دا یاد وه. دا دوی خو څوک سولې شرک سوی، دا دوی خو په اتفاق حرام سوی. هغه مخکې چې د خپل په عمل او خپل په ایمانو په اتفاق روا شو. بل صورت هم در وښیم چې په اتفاق روا دی. هغه توسل په دعا دی، دا په اتفاق جایز دی. چې الله ورته ګوري هغه دا دی زه یو چا ته وایم چې ما ته دعا وکړه، ستا د دعا په واسطه به الله پاک ما وبخښي، ستا د دعا په واسطه به الله جل جلاله ما ته. دا په اتفاق جایز دی، خو دا د مړو سره نه، دا د ژوندو سره دی. یوازې څه معنا؟
دا به سړی حاضرې ته نه ورځي چې مړي ته وایي چې ته ماته دعا وکړه یا ورشي بل ته دا ژوندي ته سړی ورشي دا ورته وایي چې ته دغه ستا په دعا خم دا په اتفاق دی جایز دی دا یې دعا تاسو ودې ځای ته پام وکړئ بیا به د خیره که ژوند در باندې غمیږي نه سر په خلاصوي بل دا خدا سوله بل چې په نیکو اعمالو د یو چا یې کوي هغه هم دې داسې وایي د بل نیک اعمال خو نو ته نه شې شفا کولی هغه ستا کار هم نه دي نو هغه یې شفا کوي که نه نو ته چې شفا کوې تاسې په واقع کې داسې وایه چې الله پاکه د دې ولي هغه په ښه عبادت او په ښه طاعت نو هغه خو ستا کار نه دی چې ورته شفا کوې ته خپل عمل شفا کولی شې بل عمل خو سړی نه شفا کولی خو یو ځای به هم نه راغلی سي دا بل نو باره دا وایي چې الله پاکه دا نیک بنده دی زه محبت ورسره لرم دا زما محبت خپل عبادت دی دا محبت ته دغه سره مې پر شفا کوي دا محبت دغه صورت هم په اتفاق جایز دی د یو چا نیک عمل ما خبر ته غواړم چې د یو چا نیک عمل چې موږ کوو یروي استمه نیک عمل چې شفا کوو دغه نیک عمل څوک دی هغه زه شفا کوم اینده منه دغه نیک سړی دی زه درته شفا کوم ترجمه یې دا ده مراد شفا سیدا دی مراد توسل سیدا دی چې الله پاک زه محبت سره لرم دا زما محبت عبادت دی د دې سړي سره ځکه د نیکانو سره محبت کول ښه کار دی نو دغه وجې څخه دغه زه د خپل محبت ته شفا کوم دا په اتفاق جایز دی بل سره چې دا ځای اختلافي دی چې دا فزواتو نفس ذات هغه د یو ولی د شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله تعالی یا د یو چا سړی دا و نفس ذات شفا کی په دغه ځای کې علامه ابن تیمیه وایي دغه په ذات باندې نه ده جایز په چا نه ده جایز په ذات لیکن طالبانو که سړی په واقع کې فکر وکړي په دغه ځای کې نزاع لفظي ده په دغه ځای کې څوک ته نزاع لفظي ده تاسو پام وکړئ یو ځای خدای پر دې خبره ټینګ ولاړ دی یو خبره کوي د وای دا که سرستانه لیکن طالبانو زه به یو کیسه درته وکړم پر دا یو ځای رد درته کوم دا یو ځای وایم یو سړی راغی په سترګو ړوند رسول الله مبارک ته وویله ول ما ته دعا وکړه چې زما سترګې جوړې شي نبي علیه صلات وسلام مبارک ورته وویله ول دعا درته وکړم چې سترګې دې جوړې شي دا ښه دی که ته دا سترګې دې ړندې وي خدای اجر درکړي ده ورته بیا دعا راته وکړه وروسته ده ته وویله ورته دغه خبره د ځان سره وکړه و دغه ته ویله و دې رانده ته داسې ویل دا ووایه اللهم اني اتوجه الیک بنبیک خدای زه متوجه کوم تا دغه علامه ابن تیمیه په دعا لري یعنی دغه په دعا نه موږ وایي دغه په دعا خو دعا ورته وکړله نو خو دعا جلا وه ده چې ول دا جلا وایي نو دلته خو طالبانو هغه دعا نه ده که دعا وایي نو خو بیا دا زما په خبره مسر خلاص نو څنګه شو دا خو هغه نه ده چې دغه دی په دعا لري ګوره دغه صحیح نه ده چې دغه دی دا خو جلا راله دعا هغه جلا وکړه د اللهم اني اتوجه الیک بنبیک دغه شی ورته وایه توجه زه توجه کوم زه تا ته شفا کوم یعنی زما محبت ته دغه سره د نبي سره عمل صالح هم نه ذکر کړي په ذات راغی لیکن طالبانو که په دغه ځای ته چې پوه دی خو دا د ټینګ پر ولاړ دی چې په ذات نه دی روا اته دغه لام عمل کوي پر دعا شرک دی په توسل په دعا جایز بولید لیکن توسل په محبت جایز بولي هغه په هغه صورت کې چې محبت د عمل سره نیک عمل لري دغه ځای طالبان دی پکې خطا شوی لیکن په واقع کې چې سره وګوري نه ظالم سره څوک راولاړي د ذات شفا کوي چې په هغه کې هېڅ کمال نه وي زه اوس تاسې خبره کوم په یو چا کې نه ولایت په یو چا کې نه عبادت په یو چا کې نه نبوت نو موږ شفا کوو تاسو پام ورته نو خو بیرته چې ذات شفا کوو بیرته په اعتبار ده هغه د چا شفا کوو د دغه چې په دې کې نبوت شته په دې کې ولایت شته په دې کې علم شته په دې کې عبادت شته په دې کې تقوا شته خامخا یو عبادت دی په ادغه مونږ لیکن خدای پر خپل خبره ټینګ ولاړ دی بس انسان دی د ډیر علم سره یو خبره وي طالبانو په دغه کې ډیر مشکل شته هم نه کله موږ په مطلب پوښي چې موږ ذات شفا کوو په اعتبار د نبوت شفا کوو بیا دې موږ سره څوک نه کوي متصوی نه شاید د پر موږ باندې بل طرز ګمان تا د اخلاص یو بل ګمان کني دا خو بالکل پروا نه کوي جایز دی نو اوس ما خبر ته غواړم چې د ځای د کسې شپه مو خلاصه څنګه شو خپل په ایمان خپل په عمل جایز وي اتفاقا لیکن چې اختیار کلی هغه نبی یا ولی ته وایي ټول شان چې دا کار دی کولی شي متوسل به یې کولی شي هر څوک چې متوسل به دا په اتفاق ناروا بلکې شرک نه او کوای وایي اختیار د تم دی خدای تم دی د ځان سره د اختیار شي دا یو شوبه د شرک دا دوه به اتفاقا څوک دی ناجایز دی او که سره په دعا باندې وواړي شفاعت دا د ژوندو لپاره په اتفاق جایز دی د مړو لپاره په اتفاق نه دی جایز او بل هغه دا چې په چا وغواړي هغه په نیک عمل چې کوي په واقع کې شفاعت دی خپل په محبت د هغه سره
چې زه د دې دام په اتفاق جایز دي. بل دا دی چې په ذات یې وکړي، په ذات هغه دی وایي نه دی جایز. دلته یو جمله سمه ده، دغه چې راځي دا ړانده هغه سم دم دا توري ورته ویل دي دوه جلا و دی دا پر دوه عمل کوي. لیکن هغه صحیح دا دی چې په ذات هم په ذات چې موږ روابولو هغه موږ دغه وایي که موږ اوس په واقع کې موږ داسې وایي چې په ذات کې هېڅ کمال نه وي، هېڅ وجه نه وي پکښې، خو موږ هم نه کوو. نو ایله داسې هېڅوک چا راولاړ شوی زه تا ته وایم چا یو رویني شفیع کړی دی، خو چا به نه شفیع کړی. چا یو هغه یو خلقي یو روسی یو امریکایي به چا نه شفیع کړی، نو خو چا نه څوک سړی شفیع کوي، ذات شفیع کوي هم په دې کې څوک یې نیک اعمال وي دا شان. نو دا ګویا چې په واقع کې دا څوک ته دا نزاع لفظي ده. نو په خبره باندې ښه پوه شواست. نو دغه خلاصه ده، خو نادره واورئ. دغه ځای طالبانو د اخر خبرې چې واوري یو ډېره د خوند خبره، یو دغه نزاع لفظي او دغه دا دونه خلک شتلي دي، دا دونه خلک دونه کیسه هم نه ده صادق خلاصو. دوهمه خبره، خو ډېر خلک دا زموږ عناب چې ودې ته مجبور شي چې مقابلې ته خو هغه دا نور ظالمان دغه لا مذهبه خلک داسې نابودي وکړي چې زموږ خلکو ته ډېرې بدې وکړي چې وکړي باید دوی مجبور شي پر دې شي باندې ورسره وکړي چې هغه مستحب وي، هغه تر مستحب اندازه وي، نو هغه دوی خو هغه مجبور کړي هغه که دا سړي نه کول ګمراه دي او پلان دی او پلان دی پلان. بله خبره واورئ، د پای خلاصه دا ده توسل جایز دی، جایز دی. نو که سړی جایز پرېږدي نه فرض دی نه واجب، نه فرض دی نه واجب. یو څوک توسل هغه نه کوي یا نه وایي نو خو نه فرض پاتې دی نه واجب. لیکن اوس طالبان یې واجب باندې کړ، واجب باندې ښه دی اولاد دی که سړی خپل اعمال شفیع کړي یا شی نه کړي شفیع هغه څنګه دی. که په دغه الفاظو باندې ته سر خلاص، په دغه الفاظو ته سر خلاص. زموږ علما شیخ الاسلام دا وایي اولاد دا دی چې توسل وکړي تر دغه چې ګواکې خپل عمل شفیع کوي. ولې په دغه کې یو قسم غول وراج الله پاکه ماته دا شی راکړه، الله پاکه مې لمونځ وکړي نو خو باره دا منه د لمانځه په وجه غواړي، د ایمان په وجه غواړي، منه د خپل عبادت او طاعت په وجه غواړي. نو په دې کې یو څه ریا یا په دې کې یو څه تکبر یا په دې کې یو خودبیني راځي، او چې په نور اعمال کې په دې کې تواضع ده. یا الله پاک ما خو عمل نه دی کړی، نو ځکه د نبی صلی الله علیه وسلم هغه عمل د تشفیع کوم، یا الله پاک زه خپل د هیڅ عمل نه یم، هیڅ کار هم نه دی کړی، یو بل نیک کار د تشفیع کوم، د بل چا نیک کار د تشفیع کوم، د هغه سره زما سره کې محبت دی د تشفیع کوم. دغه درته وایم دغه طالبان ورته ګوري دغه وایي نو اوس حولان دا دی سړي توسل وکړي. څوک دی اولاد دا دی افضل دا دی سړي توسل وکړي دغه وایي چې د ریا او د دې شان څخه خلاصي. د علامه ابن تیمیه خبره دا په تاوای ابن تیمیه په فقه کې 28 جلد 132 صفحه او زموږ پر تحقیق هغه په تکمله کې د فتح الملهم 5 جلد 600 هغه 14 او دلته پر دغه ځای باندې طالبانو خپل څوک هغه انعام الباری ان شاء الله په دې خبر باندې هم سر خلاصوي. دغه تر ټولو هغه ښه خبره طالبانو باندې خدای په دې خبر هم سر خلاص هغه انعام الباری با ښه مرتش په پښتو کې نه سیخ سوځي نه کباب ښه په طریقه باندې په ښه خوند راولي. دا موږ دغه ته ضرورت نشته سړي په تحقیق کې به ډېرې خبرې کوي، بعد دغه هغه صحیح طریقه سو والله سبحانه اعلم.